سلامونه نیک هلی ملګرو هلی رحم چې جوړ به شه په خیر وایست دا د نن ویډیو به په پښتو کې کوو په وجه ده دی چې یو خو دا سونګ چې دی دا پښتو فوک سونګ دی او بل زما ګر سره اراده هم ده د دې پاس چې دی پښتو چې کوم سونګز دی هغه زه په پښتو کې وکم نو دا د نن سونګ چې دی تاسو په ټایټل کې لیدلی ډیر خوندور او ډیر زوړ سونګ دی د پښتو هغه نوم دی په بام رو رو راځه ډیر خوندور ما نن د رامین ساکیزاده استاد رامین ساکیزاده واورېدی په رباب یې ویلې وه ډیره زیاته خوږه نو ما ویل تاسو سره یم شیر کړم ما خپل هم نن پلی کړي ډیر سمپل سونګ دی او ډیر ایزي سونګ دی نو راسئ ملګرو چې سټارټ یې کړم بیسیکلی ویل کیږي دا په بلاول کې په شود نوټس کې ټوټل بس دا څو نوټس دلته موږ ساکشي کر چې دی موږ دلته چې دی سا دا کټای پر درایم پر دی باندې صحیح نو دا بیسیک داسي تاسو ته پلیکم د دې بیسیکلی لکه پښتو نوري سندرې چې دي دوه پارټس دي یو یې امینه ستایي ده یو یې ټپه ده نو دا ویل کېږي د ټپې په ترس کې خو بیسیکلی دا داسې دی راسی چې پر دا اول پارټ سر سره خلاص کوم تاسو ته ویل وی چې په دې کې بالکل سیمپل سا سا ر ن ن ن نو بالکل به موږ پلی کوو دا کټای بم او دا کټای د درایم پر دې سره ٹھیک سو دا خو سټراتیجی دا بیسیکلی د دغه څه په بام رو رو رازا ٹھیک شو لکه په ما گا گره ساره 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 گا ما گا ما گره سا ٹھیک شو دا خراب خو تاسو کې په ساري ګام پانو ټیشنز کې هم کوي نو زه تاسو ته نوټ په نوټ دلته درشم تاسو یې کولای شئ یعنی پ د زیر او پن زیر سټارټیج پ بام رو رو پ بام رو رو پ بام رو رو ٹھیک شو پ ما گا گا نو ساتھو میں دا اوپن زیر سا دا کٹھے پر درائیں میں پر دے دارو سی ری پا بام رو رو پدا جبان ماش فوکس ہو کی دا گاد با والا ویل کش پا بام رو رو رازا پا
دلته ودرې دلس بیا دی بیا د ساس شروع کوم ته کټه درم پر دیس په بامرو رضا پزان نشین خال ول ٹھیک شو دادا درو کی پزان نشین خال ول هندی یعنی کټه درم پر دا اوپن بم د بم دوا پر درم پر دا برته دوا پر دا سارے گما گنگ رے رے سا re ga ma ga ga re re sa ga ga re re sa de simple pada kama che mena stai de pake da ga dua porshane check so z your beta sto plekam pa ma ga ga re sa re open re sa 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 da raste extended note wala go dasem kawala sai ar yo chita usta asana easy agatrai okay chatra chita usta asani no tik daus de de baad jodi padi ki main da kama chi da tape part laka خدای دې د بامرای لکان تا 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 دا دا اټه په چاول سر کې جوړې شي نو دې ته به دویم پارت وایو نو دا تاسو ته وګورئ چې اول سر کې موږ به سٹارټو د ما سره دا چې د بم تار درایم پر دادا لا را را ما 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 پا دا پا ما گا ma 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 pa ma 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 pa da pa ma ga re bar ta da ta da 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 pa ta sta su izdat pa de khuzak na warzam ta pa ba mu shuru ko da desa sorry ma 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 pa ma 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 pa dha no dha che de da pa da zir dwan ma par da ras o pan zir dwan par da ma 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 pa da pa ma ga re ma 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 pa da pa ma ga re pa ma ga na re sa re sa re ga ga sa re ga ma ga ga re re sa sa ٹھیک سو نو دا د ټپې هغه ولې ساده ما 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 ta ra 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 ٹھیک شو اوس ټپ چې پورا کای دوام پاره چا ولا کا پښتو ټپې به ام شور دا هیل لرم چې تاسو به ټول څنګه څه ضروري زده لکه خدای دې د بام راي لکه دا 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 چې اوس به دوام پاره تي چې وند مند دې په غش کې ونی سما په بام رو رو راز نو اوس هغه د ټپیا دوام پاره چې دی هغه بکو خالی دغه پړ بل پدی کې یو پټم نشتا ما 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 گا او سوري ما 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 ری نو موږ ته کټای ما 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 څلور وار ما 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 ری بیا ری لراسو اوپن بم ما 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 ری ما دا داس دی لکه بیټ چلی دا دا ډنګ ډنګ دا ډنګ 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 دا ډنګ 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 دا ډنګ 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 دا ډنګ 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 په دادر کې دی پښتو سټایل تبله تاسو سرچ کولای شئ په یوټیوب باندې تاسو به ضرور ملاو شئ دا لوب د تبلیغ دی سر تاسو پلی کولای شئ بس ریدم دی غادي لکه د پښتو د اټن ریدم دی ډنګ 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 صحیح دی نو ma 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 re ma ma pa da pa ma ga re asan ma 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 re ma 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 re da
da re che da da open bam de tik su ma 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 da da bam bam ta ta su katala si ma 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 re ma ma da dva var ma ma pa da pa ma ga re da che dual de ba de barta aga awala nai party pa bam ro ro raza pa zana de shan khan خوندور ټپر زیات خوندوري ټپی دي دا طرز ډیر خوندور دي زیات تاسو ته ور بیا و وځو ډیر خوند پر دا سونګ واخلی او زه به کوشش کوم چې ډیر زر نور هم څه لیسنز اپلوډ کړم. ډیرو ملګرو سره مې کولونه کړي دي، نو تر هغو پورې خپل خیال ساتئ. ښه وخت ولرئ. ډیره مننه.